ورباد لکڑم د بادشاہ په بادشاہ ہے ژوندنا ډېر می خوشیږي په ولا د ملنګ ژوندنا ډېر می خوشیږي په ولا د ملنګ ژوندنا ورباد لکړ په خپل دغه باندې جاړم بنا چاره یې دغه جاړم بریخ بی واسای ډم د بادشاہ په بادشاہ ہے ژوندنا ډېر می خوشیږي په ولا د ملنګ ژوندنا ډېر می خوشیږي په ولا د ملنګ ژوندنا تا کې سکون تا کې آرام می د زړګي منوالو کتن کو چغازو بابا جی کم پروگرام چې تاسو سره مونږ را شریک کړو زه هغه زه تر ورسېدم دا سامان مو سه دې ځنه مونږ دې خر والے له ورکو دا په دې خر باندې خېجو مونږ په بل نه هغو نو تاسو سره وا د بابا غه خوشاله چې بیا غدا سره شریکو پروگرام تر اخره پورې وګورم او پروگرام شیروم کې چې خلکو ته پته ولګي چې مونږ د چا आवाज روچت کو نو هغه له مونږ بیا امداد ورکو ډېر مننه تاکی سکون تاکی آرام د زړګي لیدلې لتا نظر شم هزار وار د غریب ژوندنا ډېر می خوشیږي په ولا د ملنګ ژوندنا ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ہے ژوندنا خوشحال زین په غم میکړي سر گئی ژوندنا ډېر می خوشیږي په ولا د ملنګ ژوندنا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم زمارونو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دنن تقریبا لس پنځل لس روزه مخ کې د دې زینا ما د دې بابا جی او د بیبی برای راس پروگرام کړو او د تاسو سره می دا وعده کړی و چې کچا سهم راولېګل نو هغه راوړم او بابا جی ته به پاواله کوم او برای لیست چا چې د کم زینم امداد را لېګلې دی نو هغه د لست غوټ کې د ملیشیا نه زمونږ یو ورور 15200 روپے را لېګلې دي د ملیشیا نه بل ورور 15000 روپے را لېګلې دي د ملیشیا نه بل ورور زما په ایزی پیسې اکاونټ 15000 روپے را لېګلې دي دغه شان د دوبه نه یو ورور 10000 روپے را لېګلې دي دغه شان د چینی د کلی نه یو ورور 15000 روپے مونږ ترا کړی دي دغه شان د قطر نه یو ورور 15000 روپے را لېګلې دي دغه شان زما په ایزی پیسې اکاونټ باندې 6200 روپے د نامعلومه کس د طرف نه راغلي دي د دې نه علاوه 1000 روپے یو ورور د کراچۍ نه مونږ ترا لېګلې وي چې هغه په هغه ټیم دلته دی بابا جی ته مونږ پاواله کړی د دې نه علاوه د جنوبی کوریا نه یو ورور 10000 روپے را لېګلې دي دا غي سره دا ټوټل راځي چونکه په دې لیست کې زمانه د جنوبی کوریا دا غي ورور هغه مدد ارشه او دا ټوټل راځي 72400 روپے دا د دې بابا جی امداد ده پدې کې و مونږ د بابا جی نه
که زما په ګاډي کې تیل سوځیدلی زه په لارې راغلی یم په هوټل کې مې ډوډۍ خوړلی هغه پیسې به راته رابخی نور که ما د بابا جی د پیسو نوټ هم بدل کو نو زه ستاسو په وخت د اخر ذمهوار یم او زه نن یو څو خبرې کول غواړم که په زلحت بنیری راله اجازه راکړي نو یو څو خبرې په دې زړه باندې مې ډېر زیات بوج دی غواړم چې د خپل خپله ګیله خپل پریاد دا تاسو ته کینم نن سبا چې څوک هم خپل پیج مخکې کوي څوک هم خپل ځان له پہچان جوړوي نو هغه په پلاهي حلقو باندې تنقید کوي راځي او په پلاهي حلقو باندې وینځونه جوړیږي زه زیاتې خبرې نه کوم زیاتې خبرې نه کوم تنقید برای اصلاح دار چا حق دی او مونږه که ځان ته پلاهیان وایو نو مونږه د عوام پراپرټي یو او که مونږه چرې دا پیسې د باباجي له خپلې ورکوو نو مونږ به بیا قوم ته جواب نه ورکوو خو که نه مونږ سره دغه پیسې ستاسو د چاندي پیسې نو تاسو لم پکار دی چې راځئ او زمونږ دا کتاب ګوټ په ګوټ ګوره او مونږ لم پکار دی چې مونږ د هرې خبرې ثبوت ساتو منما بعضې زما رونو دا کار داسې کړی دی داسې حد ته رسولی دی چې د خلکو هغه جذبات د خلکو هغه احساسات هغې ته ډېر زیات نقصان رسیدلی دی خو چونکې د ټولې دنیا ذمهواري نه اخلم درې کاله مې په دې خاوره باندې سوشل ورک وکړو اور دغه شانتې خلکو خدمتونه مې کړي دي پنځوس روپۍ د یو سړی د خورد برد ثبوت راوړي هغه کس تې راشي زمانه دې جبه پرې کړي ستاسو او د دې باباجي تر منځه دیوال نه جوړېږم باباجي دا کمو خلکو چې درته د امداد رالېږلی دی په دې باندې مطمئن یې بلکل ما ته میلاو شوی دی منظور باباجي دعاګانې ورته وغواړی ټول ورته دعا وغواړی او خدای یې په ورځ د قیامت دا په خدا ولي خدای یې جنتونه نصیب آمین او خدای یې په مصیبتونو نه خلاص کړي بس بابا په تېر ځل چې مونږ راغلي وو نو ته لږ د ژوند نه مرور وې ډېر زیات خفه شوی په خدای لیکېږي چې وایم نن پرون مرویم وغواړه نن اوس خو به خوشحاله یې که نه خوشحاله یم خو دا مرګ داسې دی که نه چې دا یو ښه دی خدای پرده پوخ دی نه نه مرګ ته به دغه نه کوو ژوند به کوو هسې ګرځېدی نه شم ژوند به کوو ښکلی به یې کوو داسې ځواني و راغه ښکلی وه خو راباندې هلکه مطلب و ډېر ښه به رابهم یارابند څه وخت خدای راوس چې دلیل یې دا د الله امتحان دی انسانانو باندې خوشاله پدې ما په هر حال کې شکر استه الله را باندې راوستي الله الحمدلله لا اله الا الله بالکل نو زم چې پدې کې بخې بالکل پدې کې بخې شکر دی الله تعالی په بالکل بابا جی زمونږ په پروګرام په خبره اعتراض بالکل نشته بالکل نشته زما ګورې او خدای دا کارونه تاسو په کې پکار کا او خدای راځي کې کا چې زما لپاره دا کارونه تکلیف نه ډیر مننه ډیر